بینش و پرسش بینش و پرسش در امتداد خبر بحث ها پیرامون اتفاقات و رویدادهای یافته در کشور، منطقه و جهان رادیوی ملی افغانستان پیشکش میکند. بینش و پرسش بسم الله الرحمن الرحیم شنونده های محترم رادیو ملی افغانستان به برنامه بینش و پرسش خوش آمدید همه ساله با نزدیک شدن و فرارسیدن فصل بهار کمپاین نهالشانی در سراسر سر کشور آغاز می شود. مسئولان وزارت زراعت آبیاری و مالداری به همکاری دیگر داره ها نهال های مسمر و غیر مسمر را در سراسر سر کشور از بحر سرسبزی و حفاظت از محیط زیست غرس می کنند. در کنار این وزارت زراعت آبیاری و مالداری برای ایجاد سهولت در بخش زراعت برای دهقانان نیز تلاش می کند. من ندیم افزلی هستم میزبان شما در این برنامه اینک وزارت زراعت چقدر برای میاری سازی این بخش تلاش کرده است همکاری وزارت زراعت برای دهقانان امسال چی بوده است و در نهایت برای رفع خشکسالی در کشور چه اقدامات انجام داده است این برنامه را اختصاص دادم به کارکردهای وزارت زراعت آبیاری و مالداری امارت اسلامی و مهمان من محترم مولوی مصباح الدین مستعین سخنگوی وزارت زراعت آبیاری و مالداری است که ایشان اینجا با ما حضور دارند جناب مستعین صاحب شما را خوش آمدید میگیم به برنامه نخستین سوالی که چی کارهایی برای میاریسازی کشاورزی در افغانستان شما انجام دادید مننن سلامونه نه کېلې احترامات تاسو ته تا ټکنیکي همکارانو ته او د ملي رادیو درنو اوریدونکو ته ورانډ کوم د افغانستان اسلامي امارت د کرنې او بولوګولو ملداری وزارت د اسلامي امارت تر حکومیت ورسته په لومړنۍ غمو کې یو غمو هغه دا, دا هم چې باید پردې باندې کار وسی چې زموږ وزارت په بلندستان کې چې د پاسو ته لور له سيزه جګړېز ماموریت کې ډېر پس پاتې شوی دی او دا باید مختوبل شي او د مخ... پرمختلول د لپاره باید کوټلې ګامونه واخلئ او د صحت وساتي په هغه کې هوادواله او بسگران، بغداران، ملداران د ټول هغه پښو اساس او داینده دا د دا لپاره یو او ساجوند ولري نو په همدې مخ باندې د مختلفو جلساتو او ناستو د رهبرۍ د وزارت همدان د نړوندو ریاستونو او دغه رقم د مسلکي خلکو او د مسلکي کادرونو د دیو په مختلفو ناستو باندې او کمیټو باندې بیا ترخه جوړس ولل چې په هغه کې مختلف برخونه یو بخش په ریکدا زرع ته د ਕਰਨه مکانيزات کول و چې د باید مکانيزاسې او د د اوسټکم جديد الات نوې ټکنالوژي د په دې باندې هغه دا و پشلسی او غن غنسی نو په هم دې مخ باندې بیا پرڅو برخه باندې دا تقسیم کړل یو پاغي کې دا چې باید اسلاستي تخمنو ته ډیره ترجمه ورکول شي ځکه چې د زراعت په میکانیزه کولو کې د اسلاستي تخمنو رول ډیر زیات چې په هم دې بخښ کې په تیر ته د پاس دوو کلو نه کې د افغانستان اسلامي مرده کرینو بولګولو ملداري وزارت تنه په د غنمو په بخش کې تر شپته زره زیات میټریک ټنه اصلاحي غنمو تخم وشه دي دغه رقم د مختلفو تخمنو لکه سویابین نوخد یا د نورو حبوباتو ده په لسها زره ټنه د تخمنه همیشه څه وي د د دې ترڅنګ معیاري یا پر نړیوالو ستندروونو باندې برابر نیلګې د اسې تروسو په بابکه همداشان د انګورو انارو انزور مڼو په دې بابکه دا هم ویشل سوي دي دغه کوم بازیاغه باغونه البته چاغه د کلمو سخه کرل کېږي هغه کلمي ویشل سوي دي او د بازي هوادونو سره چاغه د اسلامي مرته کرینو بلګولو ملداري وزارت ربط احمد لري د هغه سخه د مررن تخمنو او ترڅنګ بیا دغه نوې سیستمونو باندې چې کوم درختی باغونه دي دغه نلګیم راولې دي پراګوب باندې تحقیق کړي د یو کلن تحقیق ورس ته بیا دا او بغوانانو ته وروبېښل دي چې دا د زراعت په میکانیز کولو کې یو ډېر مهم رول لري د دې ترڅنګ چې بل مهم رول لري هغه د بستبندۍ دي چې بستبندۍ باید د څنګهوسې او د زیاتو مخنیوي څنګهوسې او دغه حبوبات کرکل او کرکله څنګهوسې انده د مش په خلکو کې ناشنا شي او چې غنم په کټاری دولنه وکرل سیاوي یا کټري سیستم دی بې پاله سی او یاداس وی چې د غنمو پمنس کې ان دوانی وکړل سي چې غنم زنیور بل سبب ان دوانی ځان تحصیلات لري یا نور دا په دې برخه کې تر ډیره اندازې پورې کار سوې دي خو د دې ټولو مهم چې و هغه و بزګران ته هم په هوای و هم په هوای دا و چې بزګران ته دا ور زده کړي چې یو خو دا ور زده کړي چې موږ د غنیو سیستمونو د تخمنو د کرکېلې چې کوم طرز تر کېدې دا زموږ پر اقتصاد باندې هم راسنه غیذ لري مثبت او همدا شند زموږ کرن هم د میکانیزم خاته بي او موږ به د هغه پخواني سیستمونو سره چې موږ ډیر زیات بم په شتورلو د وخت مو مونږ ډیر زیات کېم زکم ډیر زیات او بوم ډیر زیات دغه به مخنیوي په شته درغه ترڅک به بشری کوه په وسه هم د دې ټول شانو په ورشول سره بزګرته چې دا ټول زد کړې ور کړل دا وتر څنګه بیا بزګران ته د امراض څخه د مخنیوي داس د کړې هم ور کولې د دې ترڅنګ چې د امراض څخه څنګه ځان وساتي خبر مزکی او خبر نباتات او حبوبات او سبزیجات او میوې جات د څنګه وساتي دا, دا غ نوروست بیا د دې د پروسس او طریقې چې څنګه پروسس کې بازار ته څنګه ارزکه څوک مست بازار کوي نو د افغانستان اورګانیک میوه یا وچه میوه لنده میوه سبزیجات جا ډېر شتوم لري ځای کلري په تبلياس ډېر ګټل لري خو د خارجه میوه په پرتنبه باندې په بازار کې باند. مشتری ډیر کوم هغه په دې خاطر باندې چې موږ د میوه د پروسس و و او پیکینګ وبسته باندې دا شی په معیار ټوګه باندې بنو نو په دې برخه کې بزګران ته ډیر زړه ور کړی دي او د دې ترڅنګ چې دا کرنې په میکانیزه کولو کې ډیر مهم رول لري هغه د نوې زراعتي آلاتو د ویش لړې چې خلکو کې متارف څه زګه متل دی وای بزګر چې هر څه پستور کوي بیا عمل کوي نو په دې کې ترپن د خپل اسلامي مرده کورنیو بولګولو ملداري وزارت د خپل بودیجه اومده شندم کار وموسوبم رسته باندې په مختلفو ځایونو کې په مختلفو انو ما باندې هغه د غنیبي زراطي آلات و خلګوتو ویشل چې خلک په دې پوسی چې داغه په پخوا دغه ټو ټراکتورانو پر ځای چې موږ به کولبې په کولې او و و یا د حیواناتو باندې موږ کولبې کولې هغه ځای چې ټراکتوران یا ماشينري ونسل دا کشنی ماشينري چې پلاس چلوول کېږي کم مساريفم لري تیل او شان مسرپم نشد یم زکم ډېر جر جوړي برابرې د دېو غټي ډېر دینو په دا برخه کې هم ډېر کار بسولو او د دې تر بیا د اوبو پر مدیریت بندی چې روی موارد می میایم روی موارد سوالات داریم که مدیریت آب چطور میشه در مورد توزیع تخم های اصلاح شده جناب مستعین صاحب شما گفتین با توجه به اینکه تخم اصلاح شده شما برای دهقانان امسال توزیع کردین حاصلات چی بود د مشکره خبره د هغه بزګران د هغه د ښکانان چاغوت 300 تخم ترڅنګ ز د کړه مورکول سی وی چې د تخمنه بعد څنګه وکړي او دوی بیا هغه تخمنه په هماغه شان کړئ نو په حاصلاتو کې یو په دوه باندې پرکو د 300 تخمنه غټم ده ځکه موږ اوس چې په پا افغانستان کې په سونوتی شکل باندې زب یو مثال غنموم غنم کوم چې یو هکتار زکه سخه دوامې trick تنا غنمه خستلې سول او خلک چې دې یاغو پر سیاسی تخمنو باندې کار کوي دی او دا کروندې پر اسلام باندې کار کړې دي د کرکلي پر طرزو طریقې باندې کار کړې دي هغه د یو هکتار څخه د 15 میټریک ټنه څخه نیولې بیا تر وو بو تر نه میټریک ټنه پر 48 مورکا 10 میټریک ټنه تزان سره سوالې په دغه 33 تخمنو باندې او په دغه نوي طریقو باندې چې بسګران تور شول کېږي بسګراني عملي کې نو دغه ته 15 د درو په مابین کې د ته خزان رسوالې شو نو دا یو شمې سال او ډېر باید درلود بسیار خوب با توجه به تغییرات اقلیمی که امسال پیش آمد خشکسالی بود چقدر تاثیرات گذاشت روی زراعت افغانستان دا د اقلیم بدلون یا خشکسالی یا د هوا خرابوالی او ککړتیا دا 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 او دا نوی وایزدا چې پر زراعت باندې بلکې د حیوانات او پر ژوند باندې د انسانانو پر ژوند باندې پر ټولو باندې تاثیر لري او دا نوی وایزدا چې په افغانستان کې تاثیر لري په نورو نړۍ کې هم د منفي اثرات درلود او خلک ځنې په تنسیوی دي په تکلیفسیوی دي په افغانستان کې ترکه می اندازې پر د افغان اسلامي امارت کوشش کړه دي چې هغه د دغه د منپیا سره توڅه خپل بزګران وژغوري او بزګران ته دغه زنساتني کوملاري چارو وشول دي دی تر دې اندازې پر د بزګران حالت په هغوی ولایتونو کې چالت موج ورشتونه درلوده په تیرکل البته تیرکل موږ د پاره یو ډیر امتحاني کال پدی و چې شمال چې د افغانستان کندوبل لري هلته وڅکالیوه تقریبا په لوشو ولایتونو کې او بیا په نور جنوبي غرب ولایتونو کې او جنوبي او مشرقي ولایتونو کې دلته به تر ډیر اندازه په کلونه آباد او ورشتونو مدرلود نو په همدی خطر بندي خامخه پر زراعت باندې څه تاثیر یو په هغه ولایتونو کې چې هلته بارانونه نه نو bale اقدامات ته چې شما انجام دادین په خاطر ځکه چې کښاورزانو دې قسمت کومک وکونئ چی وایي یو خو د بزګر سره دغه مرسته د چاغه نغدي مرسته سره ورسره وکي دا نه بزګر ته ګټه کینې بزګر راپورته کولې سی او یو بزګر ته د اومه کارونه دی هغه یو داو چې د دا افغانستان اسلامي مرست ځای امیر المؤمنین حفظه الله هغه په ټول هیواد کې په ټول ولسوالۍ کې په ټول ولایتونو کې د چکه د منو د جوړولو امر صادر کړ چې په سهمي ډول باندې پدې کې د کرین وزارت هم صدر لود او دغه دا راکم د انکشافیات محترم وزارت هم پدې کې صدر لود د دا ابو بکر وزارت هم پدې کې حصہ لود چې په ټول ولسوالۍ کې پاکسر ولوسوالي کې وږه جوړه شوه خو په بعض با ولوسوالي کې لاوسم ترکار لاندې دي جوړیږي چې دا یو د بچکالی د بدو غیزو د مخنیوي په پا پربندیو ډېر شیکدامو ځکه هغه موسمی بارانونه چې په هر کال وپاره وخت کې کله چې بارانونه موسې دغه وبد زیات څخه راګرځي او د چدلته دم ودرې же هم د نږدې کلی ساحو منطقي استفاده ځني کول سي عوام د شلو غونډیان او تجهیزې نږدې چنيو کاريزونو هغه برتجریه او سره پیدا کوي او هم د زرزبین او بو د مزکی د مزکی لاندچ کومبدی دا وسط هر سره راپورته کیږي او بل دا دی چې په دغه وب سره د دغه خلکو کروندې خړو بي ترڅو چې دا, دا وب خلاصي نو دا ټول هغه پاید وی چې په دغه برخه کې د اکتاماتو په نتیجه کې وبس ګټه رسیدلې دي دا هغه ترڅنګ د او بو د زیه مخنیوي لپاره د کڼو وزارت دغه برنامه د لوډیو پاګه کی دا و چې کټری سیستم, سیستم و و نو د بو متعرض کړل دا چې کټری سیستم په لول در بزګر وسوتو نو نو بیا دلته چې په مرکز کې کوم نندارتونو نه جوړیږي په دین نندارتونو کې بیا د ټول ولایتو د زونو په ساتبند د بسګرانو د اتحاديو هغه از تازه راغلي و د هغه او د هغه شرکتونو چې هغه د کتري سیستمونو په باخش کې سرمایه‌ګزاری کړی دغه په مابین کې ناسته وشبه ته پکName او ته په همName لسلیکس ویلې چې دوی به بسګرانو ته دغه سیستمونو په ارزان اقصادو منډ ورته پالکوي او بیا چې کل بسګر حسلات اخلي او هغه بدوت به بستر پی سي ورکی چې دا یو ډېر لو یو مرسته و د بزګرانو سره په دې برخه کې او دغه رقم د افغانستان اسلامي مرست کرنیو بولګول او ملدري وزارت هغه بزګرانو چې هغه د 44 خموتاصر سی و خو دو دوی سره داس پلان او داس کار و چې د یو 700 ترټه درلوده بیا پرغه بند دوی بیرته د سره سره کار کولې په دغه برخه کې بیا د افغانستان اسلامي مرست کرنیو بولګول او ملدري وزارت ته کرین د پرښتې د سوند کدلاري یای ان کیشاپ زرع صندوق د لاري هغه ودوې ته په مرابحه او کاله ډول باندې پیسه ور کولې چې دوی پر تخپل ژوند په برابر کې او پر هغه خپل کارونده او بغداري او ملداري په برابر کې bale بسیار زيات تشکر اگر اجازه بدین وقفې کوتا بگیریم دوباره بر میګردیم شنندهای محترم پس از میون برنامه کوتا بحث خودا دوباره ادامه مېتیم بینش و پرسش, با پرسش. بینش و پرسش در امتداد خبر بحث ها پیرامون اتفاقات و رویدادهای با یافته در کشور منطقه و جهان رادیوی ملی افغانستان پیشکش میکند بینش و پرسش بحث او شنننه لا مسؤولو چارواکو سیاسي او اقتصادي شننکو سره پر اړینو موضوعاتو خبري اتره د بحث او شنننې په خبرونه کې حقایق راست پڑھو او ستونزې ته حل لارې لټو بحث او شنننه شنن. زالور دیرش 34 څلور دې څلور دې خبرونه برنامه 34 گفتوگو بو شرونده ها او مقامات در 34 ولایت افغانستان <applause> دا اړیدونکو او مسولینو سره خبرې اترې در برنامه 34 څلور دې خبرونه او څلور دې خبرونه کې بینش و پرسش بینش و پرسش در امتداد خبر بحث ها پیرامون اتفاقات و رویدادهای با سابیافته در کشور منطقه و جهان رادیوی ملی افغانستان پیشکش میکند بینش و پرسش دوباره خوش آمدین شنونده های محترم رادیو میلی افغانستان به برنامه بینش و پرسش بحث خود امروز اختصاص دادیم به کارکردهای های وزارت زراعت یابیاری و مالداری مارت اسلامی افغانستان و در این بخش مهمان ما محترم مولوی مصباح الدین مستعین سخنگوی وزارت است که با ما اینجا حضور داره جناب مستعین سای بحث خود ادامه میتیم در مورد ازی که کانال قشتیپه یکی از کانال های اقتصادی برای افغانستان است و در بخش زراعت کانال قشتیپه آیا یک انقلاب محسوب میشه یا نه خیر از دید شما د خوشتیپه کانال رشته هم د یو ملی پروسه دا دا و دا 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 پا ده او د افغانستان اسلامی امارت و دست کارنامه ده چې د افغانستان په تاریخ کې به ډیر کم داسې څه پیښیږي خو د خوشتیپې کانال د کرنې پروازیت باندې د غره کوم د ملداری پروازیت باندې بلکې تر دیب ورهام کو د هوا د صنعت پروازیت باندې پر ټولو باندې مثبت عغیز لري او د وړ د سپایلي ولري چې کله د خوشطې کانال مکمل سی او ملونین هپز اولاد د د جوړه دوه ورسته او خلکو ته یا و, و, و تجارتانو ته متشبیسونو ته یاړوندې ادارو وزارتونو ته اجازه ورکړي چې هغه کمپلانونو د په بخش کې جوړ کړي هغه تطبیق نو واکنده بدکرین دا په برخې کې وړ ډېر لوی لستر اوردني بله بسیار خوب اگر مشخص بپرسیم در مورد از که چند بند آب برای آبیاری زمین های زراعتی در کشور ساخته میشه آمارش پیش تا با ما شریک بسازیم در چک دیمونو در پر چکم در ملونین ها زوله امر و اغا بله. دا پر طول و که یکی بله. طول و در افغانستان دوست چیدی اغا څوتره седلې تر هغه ټولو پر د جوړې څه خوده تر څنګه بیا د کاري وزارت خپل انکشافي بودیجه څه خلېد څه علاوه نور چې کومه یو څه د نېټور کړې دغه رقم د همکارو مو سوبم رسټه باندې هم جوړسوي خوده سوبوای چې د تیر کال چې کومه په مجموعي کې شاید تر 1500 پورې ورسې شي bale بسیار خوب مؤسسایي چې باه شما د دې قسمت همکار استن کولم محاسات استان و چې کارҳои تعالی با شما هم در همکاري انجام دادیم مسل چې دا هغه خو هغه کومې جمعنه چې دوی په خا ده کړین په برخه کې کړی دي هغه مکمل نه پره کې او موږ ورڅخه غوښتنه نه داده چې دوی هغه کومه پروژه کوم کله پاتې او کم برخه کې چې دا بس ګرانو د ښکاونانو ملداران د دې سره واده کړی دي د بیا نوی اساس موږ اوسې دا که کرونا چې دا یو مالداري چې دا غذایی اوولیا بشريت چې دا هغه د تمویلوي او بلکې تولیدوي پیدا کوي نو بعد د دې ته د بشريت پسترګو کتلسی او هغه او پداره پوسې نو کوم مؤسسه چې هغه دا کرین په برخې کې راځي او دوی غواړي چې دا کرین په برخې خدماتو کې مزه هميشه زمينه ورته برابر کړې ده ځکه یو خووسه د مساتو د پرلو اساني ده چې د افغانستان په پا هر لیر پروت سم کې دي یو قشرد بزګران او عاملداران او منتخب کی هغه په خپل اسماني هغه څور تور سوال سکم چدي د بزګر سره د مرستې په نامه باندې راوړي زکو سپټول افغانستان کی سرتاسری امنیت او الحمدلله د امنیت خو مشکل نهسته او بل د چټول چارو کې شپه پیاټ هیڅ اداري فساد وجود نه لري نو ټول هغه دونران یا تمويل کوونکي او په و او د غره کوم یا انجوګانی هغه کوي چې د بزګرانو سره مرسته وکړي چې ټول زمينه دوی ته بله بسیار خوب در گذشته ها در همکاری با وزارت زراعت بعضی از مؤسسات خانه های سبز یا گرین هاوس توزیع میکرد برای دهقین این پروسه هم برای دهقین است یا ای که این پروسه هنوز جریانش بند است توزیع نمیشه برشان د زرغونی خولي یګر نه وزونه چیده د نړیوال ځای چې بد مؤسساتو د تر په سفخی بلکې په دې برخه کې چې موږ سرمایه‌ګزارانو سره مجلسونه کړې په تیر څه د پاسد بو کولونکی هغه په دې برخه کې سرمایه‌ګواری شروع کړه د پزرهاو زرغونی خونی هغه واست د خصوصي سکتور لغوی جوړیږي چې د ته ګټې لري یو غټه دا چې د دوی د زیامخنیوي کې جوړوبنه زاكي چې بل غټه دا چې دا په ډېر کم بشريکو باندې د دزېد حاصلات ترکی او بل د دې چې کوم څه کوم مصرفي او د دې ترڅنګ اقتصادي تمامي چې بل د دې چې موږ تقریبا په ټول کاله کې کوونو د کال په اکثر هيسه کې موږ خپل زراعتي محصولات څه خپل بازار تقاضاغه پره کولې سو بله پي سي ورک د دې قسمت بر د هاقین او آموزش داده شو د نحوه استفادہ از, نحو از گرین هاوس و نحوه بذر در گرین هاوس یو خو د هغه بزګران چې هغه زرغونی خوني لري یا خانه سبز لري یا گرین هاوسونه لري د کړي وزارت ته طرفه جوړته جوړسوي دی او د دوه پلاس کې دی هوا ته ذکر مرکولسوي دی کني وي تخمه نه یا نه وي ویرایټي انوار ازي دا غوځ د کړې هم اور کول <سؤال> کی او یو خصوصي سکتور دی خصوصي سکتور چې پر یو شی باندې ستر مې گزاري کوي د غوځ د کړه خامہ خا کې کار د وزارت تر په څیر یمز د کی کوم کار موسسه تر په څیر یمز د کی او که په بهر وادونه کې زاینوي ټاکټیکس د کی هغه مرول دلته عملي کوي بسیار ښه پیش از که بریم که در بخش مالداری که کارهای شما چی بوده می خواهم در این مورد بپرسم که با فرارسیدن فصل بهار کمپاین نهالشانی در کشور آغاز میشه وزارت زراعت در این خصوص چی کارهایی انجام داده است و قرار است چند اصله نهال در کل کشور غرض شود در افغانستان اسلامی مرد در کرین و و مالداری وزارت د اسلامي مرط تر حکومیت ترسته په تیر څه کم درکولونکي د هتاثه تر دوه امیلیون پور نه له نه دغه رقم قلمي دا تیار کړی دی, هیواد دی. او هیوادوالو ته وړاندې کړی دی چې دا یو ډېر بسارې اقدام دی او په دې برخه کې دغه په سمه تاریخ کې شاید دومره تولد د نالګیو په دونه کم موده کې نه وي یو خو د نړیوال شانې کمپاین چې هغه د حمل د دلوی د پنځلسخه د حوت تر پنځلس پورې په ګرم سیرو ولایتونو کې هغه شروع شوی و چې د حوت پر پنځلس باندې پاتور رسیدل د حوت د پنځلسخه بیا د حمل تر پنځلس پورې د کابل مرکز په شمول په سرڅیرو ولایتونو کې دا کمپایل به قاعده د افغانانستان په زړه کابل کې په با د بادام باغ په تخته کې تللی نه سپارم کې د افغانانستان اسلامي امارت د سیاسي مرستال الحاج مولوی عبدلکبیر صاحب په لاس باندې چې د کابینه ګن آزاد او د کرنې وزارت د وزیر په شمول د کرنې وزارت رهبری او اړوند رئیسان په شتون کې د باقاعده پایل سو شروص او د لړې به د عمل ترڅ کې لسی په بري جریان لري bale بسیار خوب هالا می پردازم به یې ک وزارت زراعت در بخش مالداری چی کارҳои انجام دادا د دا پاکستان مالداری چې د دا تر اوسه پورې څو نتي ډول باندې دا باغ ډول باندې دا چا د پوخاصه خره روانه ده د افغانان اسلامي مرده کلن وزارت په دې برخه کې خدمات ته چواند کیږي دغه د دوی لپاره الپ چورونه کوي تر کله دې چې پاینده کې به دوی به الپ چورونه ولري ورشپ به ولري او دوی هم د کوم اپاتو امراض چې راغلي او او د نورو خوځخه لکه کانګو ته بودا شنه د هوا پر ضد بندي درسم مقابله تر کال وسوله درسو معالجه د حیوانات او څل تقریبا په ملنه او حیوانات ته هغه وکسنونه ولګیدل خو د ډېر طول شانو ترڅنګ چې بیا په شاورونه کې وسم شات چې داخلي دا ریودغه رقم پر بنادر باندې رو باندې چې د نور یوادو سره راځي هلت حيواني کرنتین سنټرونه په وجود لري چې دا د حيواني حفاظت لپاره ضروري دی او ډیر مثبت ګام دی او دا حيوانات چېغه وحشي حيوانات دی هغه په ساحه کې پازد شوډه چې واسي چې طبي زنګلونو چې واسي دغه د حفاظت لپاره د سېګرامات سوي دی زه د ښکار اجازه واچاته نور کول کیږي او دغه رقم د دغه شان وبدې چدي هغه زه ته نوول ښکار د ټول شانغه ممنون سه ودی د دې ټول ترڅنګ د پردوو بخشونو باندې کار کوي یو دادی چې تغییر نسل د حیوانات راول زکه زموج حیوانات چې دی وسه مزه غټ حیوانات چې هر څومره غټه شاید ترسل کیلو زیاته کوښونه <applause> نو د دې پرته غیر نسل باندې چیکار وسی پر غبل شاید د تر 300 پور ورسی جوړ د غره کومه زغه حیوانات چې د شری حیوانات یې دي ډیره کمی شې دی ورکه ولته مساری پښه زیات وي نو د دې پرته غیر نسل چیکار وسی د چې دی پر دې باندې هم کار کیږي او دا ټول شان د که مصنوعي د لارې پر دې برخه کې تر کار سوی اجازه به که دو سوال دیگه هم از پیش شما بپرسم و بعد از برنامه خود تمام میکنیم برای بدیل کشت خشخاش به دهقانان وزارت زراعت چی کارهایی انجام داده است و بدیل مناسب کشت خشخاش چیست د افغانان اسلامي مراد د کورنیو بولګولو ملاري وزارت په دې برخه کې د کمښت کې موازهات ورکړي چې ترې جوړول په وکیو ترې دغه موچید بدل کښته پاره و پنځکلن ترې جوړ کړي ده چې هغه په پنځکل کې قرار قرار املی کیږي او پلااله د پاره چې د وزګران لپاره کم کار کوي دا د دې چې د انجنیر هینګ په بازوي ولایتونو کې د همطالب کړی چې هم طبي بوټي دي او هم اقتصادي بوټي دي په بازوي ولایتونو کې د زفرانو پر ترویج باندې کار کوي دي او د زفرانو کرکله او د دې د پروسه طریقې بس ګارانټور شولې دي او د دې په صلاحو نمایشي کې بس ګارانټو جوړ کړی دي دغه رقم د پومبه یا مالوچ پدل کړه کله باندې هم کار کړي دایم خلکو ته متارف کړي او په غو ولایتونو کې چې بیا سټروس با بغونه کې ځالته پر دیو باندې کار کړي په کوم ولایتونو کې چې بیا انزر او بادام او انار و و او انګور و د دې باغونو کې جلتې پر دې برخه باندې کار کړی دي او دغه راکم د غنمو چې موږ باید د غنمو په برخه کې خود کې پاس او هیواد موږ خود کې پاي ته ورسېږې نو په دې برخه کې هم بس ګرند تدير بله. بسیار زیاد تشکر به عنوان آخرین پرسش میخوام بپرسم و در این پرسش اگر صحبت های خود جمع بکنیم جناب مستعین سر با تلاش هایی که وزارت زراعت برای آینده افغانستان در بخش میارسازی انجام میده چقدر ما باید باورمند باشیم؟ مجد و خپل طول و و افغانستان اسلامی مرد د کرین و بلگول و وزارت رهبری او مسلکي پرسنل ټول هغه شپاو ورځ تلاش کی کوشش کې وچ د خپل مذاګران لپاره او مدارن لپاره هغه سنتو برابرۍ کله کنو رنړیوالو خپل مذاګران ته برابرۍ کړ او د دې تلاش او کوششونو نتیجه هیوادوالو لیدل همدغه چې تر دې راځي پرمختص پلاست تراوړي د هغهمو دوه سره شریک کړي دي او دوی هم تا متارک کړي دي او دوی هم متروښ کړي دي او په دې برخه کې بهراني هیوادو ته درهبرۍ په ستمندۍ هغه سفرونه کړي دي او اوس کوم تجربه په دې برخه کې درلود یغه مو هوا تر وړې دي او زموږ د هوا چې کوم خلک ورزنه وت ضرورت لري هغه مو یا هلته ورلیږي او یا به هغه خلک رازي دي له روزنور کې چې د کرن په میکانیزم کول کې ډېر شرول اداک بسیار زیات تشکر از شما محترم مولوی مصباح الدین مستعین سخنگوی وزارت زراعت او بیری و مالدری کې در برنامه حاضر شیدل تاسو نه مننه چې وخت مراکړ خیر یو و از شما شنونده های محترم رادیو ملی افغانستان جهان سپاس که تای لحظات برنامه بینش و پرسش را شنیدید تا برنامه بعد شما را به خداوند یکتا و به همتامانت مسپارم وقتتان بخیر